بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن موږ ان شاء الله د ایوولوشن د چپټر نه یو ډیر امپورټنت ټاپک کو. د ټاپک نوم زموږ سره دی لامارکیزم. دا لامارکیزم یو تیوري ده، دا یو ساينټیسټ و چې هغه پیش کړو. دا هغه ساينټیسټ نوم دی لامارک. لامارک دا تیوري پیش کړو ځکه موږ لامارکیزم وایو. دا لامارک په 1744 کې په فرانس کې پیدا شو. ټیک ده. به د یو سولجرو یو سپایو دا غنه بعد بیا دا بوټنیست شو. بوټنیست مطلب په بوټو باندې کار کاوه. د بوټنیست نه بعد دا بیا زوالوجیست شو. کلیر ده. د په 1809 کې یو تیوري پیش کړې و، تیوري اف ایوولوشن. مطلب د ایوولوشن مبارک دی تیوري پیش کړو. هغه تیوري ته موږ لامارکیزم. په دې لامارکیزم تیوري کې د څه وایي، د دې چې کوم تیوري ده، د دې تیوري مین 3 پوینټ دي. د 3 پوینټ کې ته مطلب پر ټوټل تیوري پیش کړې و. ګوره مین پوینټس اف لامارک تیوري. د لامارک تیوري مین دا 3 پوینټ دي. اورنۍ خبره ده انفلوئنس اف انوایرنمنت. ټیک ده. دویم یوز اینڈ ډیس یوز اف ارګن، او درېمه خبره انهریټنس اف اکوایرډ کریکټر. خو په دې تیوري کې دا لامارک څه وایي، لکه لیټ سپوز دا زموږ سره یو ماحول دی، او په دې ماحول کې بالفرض که زما یو جاندار دی. ټیک دی، یو جاندار دی. نو دې ماحول په دې جاندار باندې ټیک ټاک اثر وي. دا خو موږ ته پته ده چې دې ماحول په دې جاندار باندې اثر وي. نو دې ماحول چې کله په دې جاندار کې څه چینج یا تبدیلی یا څه راوستو، نو دغه کرکټر یا د کوم خصوصیت چې دې جاندار ته میلاو شو، نو دې ته موږ اکوایرډ کرکټر وایو. ټیک ده. بهر اوله خبر موږ دا وکړه چې جاندار دی په ماحول کې، د دې جاندار باندې د دې ماحول څه اثر وي، د هغه اثر د وجې نه د دې جاندار په جسم کې څه تبدیلیان راځي، څه چینجز راځي. ټیک ده. هغه راځي لکه دې ماحول په دې جاندار باندې اثر شته. اب اوس موږ دلته په پریکټیکل ثابت هم کو چې څنګه ساري. نو چې کله د دې ماحول د دې جاندار په دې جسم باندې اثر راشي، نو د دې اثر د وجې نه دا بعضې ارګن زیات استعمالوي. ټیک ده. او بعضې ارګن به لکه بعض داسې جاندار چې په هغو باندې یو اثر راشي د ماحول، د هغې د وجې نه هغو یو ارګن ډېر زیات استعمالوي. مثال درته درکوم. او یا بعضې ارګنیزم باندې داسې څه اثر راشي چې هغو د هغې د وجې نه هغه خپل ارګن استعمالول فری دي. ټیک ده. نو په دې دوه مثالونه موږ لیکلي زه ته اوس ویم. ښه درېیم دوه موږ دا خبرې وکړې، مین پوینټس اف تیوري موږ دوه خبرې وکړې چې جاندار دی په ماحول کې، د دې ماحول په دې جاندار باندې اثر وي. ټیک ده. نو د دغې اثر د وجې نه دا جاندار بعضې ارګن یوز کوي، او بعضې ارګن د هغه اثر د وجې نه څه ارګن استعمالول فری دي. نو ګورئ اصل خبره پکې دا ده، انهریټنس اف اکوایرډ کریکټر. دا خبره پکې لازمي اوس واورئ. لکه سپوز زموږ دا یو جاندار دی. ټیک ده. دې جاندار کې د دې ماحول د وجې نه راغله چینج، تبدیلي د په دې جسم کې راغله. لامارک دا وایي چې دې جاندار کې د دې انوایرمنټ د وجې نه کم چینج راغی. ټیک ده. دا چینج به بیا د بچو ته تللی شي. ټیک ده. دا ګورئ اکوایرډ کریکټر څه ته وایي. اکوایرډ کریکټر دې ته وایي یو بای برت کریکټر، مطلب داسې خصوصیت چې هغه د مور او پلار نه بچو ته میلاوي. یو اکوایرډ کریکټر دی، داسې کریکټر داسې خصوصیت چې هغه د مور او پلار نه میلاو، بلکې هغه وروسته انسان په خپل ژوند کې په خپله یادوي، په خپله ورته میلاویږي. لکه لیټ سپوز اوس یو کس دی، هغه مطلب مور او پلار یې ډاکټران نه دي، خو چې کله دا ماشوم پیدا شو، دا بیا غټ شو، نو په خپله مطلب خواري وکړه او ډاکټر جوړ شو. نو دا درته مطلب یو دا ډاکټري دی اکوایر کړه، مطلب د په خپل ژوند کې دا ډاکټري د زده کړه او د ډاکټر شو. یا سپوز یو کس دی، هغه مور پلار ډریوران نه دي، خو بچی پیدا شو، مطلب دی ډریوري وروسته په خپل ژوند کې یاده کړه. نو لامارک دا وایي چې لکه فرض کړه دا کس دی، زه به درته وایم چې ده په دې انوایرمنټ ډاکټر یاده کړه. دی دا وایي چې د ده که هم بچي کېږي هغه به اټومیټیکلی ډاکټران وي. دا خو بیا مزې دي. په هر حال د لامارک چې کومه تیوري ده هغه ریجکټډ ده، هغه ساینس ریجکټ کړله، دا غلطه تیوري وه. خو به هر حال موږ کورس د کورسي سره خامخا به وایو. نو داسې نه شي کېدی. په دې باندې بیا یو ساینټسټ په هغې دې باندې تجربه کړې وه، د لامارک تیوري باندې کراس، مطلب فینش ختم. ښه جناب. نو ما دا ویل چې انهریټنس اف اکوایرډ کریکټر. انهریټنس څه ته وایي؟ د مور او پلار نه بچو ته چې کوم خصوصیت راځي ته انهریټنس وایي که نه. او اکوایرډ کریکټر څه ته وایي؟ اکوایرډ کریکټر دې ته وایي لکه فرض کړه دا کس دی د مور او پلار نه مطلب دغسې پیدا شوی دی، د په خپل ژوند کې بیا ډاکټري یاده کړه، یا ډریور شو، یا د کې داسې بل څه کرکټر راغی. زه به تاسو ته ویم لکه فرض کړه دا د لاسونه دي. ټیک ده.
او خو دا نخواسته د دا یو لاس کټ شو ټیک ده چې کټ شو نو د بچي د دنه چې کوم بچي کی نه باغ ډاکټري پیدا شي نه به یا ډرایوري او یا مطلب د سیمندي چې پاګه کې بل لاس هم نه لاس په هغه ماشوم بچي به یي کلیه ده نو د سینه د چې مطلب ایکوارډ کریکټر دی د ماحول د وجې نه په جاندار کې چینج راغی هغه چینجز به بچو ته نه دي بس ګوره دلته دا خبر یاد ساتئ زموږ د جاندار په جسم کې دوه قسمه سیل یو یې سومېټیک سیلز ٹھیک ده سومېټیک سیلز او بل زموږ سره دی جرم سیلز دا ووري چې په سومېټیک سیلز کې کلم چینج راشي نو هغه د مور پلان بچو ته نه دي او که په جرم سیلز کې چینج راغی هغه ټیک ټاک بیا د مور پلان بچو دا خصوصیت زی سومېټیک سیل ما تاسو ویل لکه فرض کړه په دې کې دا لاس دی کټ شو ټیک ده دا خو سومېټیک سیل دی تل د دې اوس د دې څه سویمه ده چې د لاس نشي د کوم بچي وشو دا غدیم لاس نه دا د سینې شي کېږي ټیک ده نو دا دی باندې بیا د مونږ له یو د سپورټ په اړه کې یو دوه مثالونه مونږ ته ملاويږي د لامارکزم په تیوري کې لکه د یوز اینڈ ډیس یوز اف آرګن ټیک ده لکه د ماحول کې چې ته یو آرګن استعمالې ټیک ده نو آرګن مطلب ډیر سترانګ مضبوط وي او چې یو آرګن استعمال هغه مطلب خرابي ضرور ختمي یا نو دلته موږ د یوز اول خبر کوو چې یوز اف آرګن یو آرګن چې ته پارس کا بار بار استعمالې نو هغه آرګن بخښ کولې مضبوط جوړي نو دوی موږ له دوی دا مثال لا کوي لکه پرس کا د یو علاقه ده په دې علاقه کې دلته کې زرافه چې ته مونږ وایو هغه زرافې دلته کې پرس کا زما جوړ کې متا پرس کې موږ زرافه شو دوه درې زرافه شو دیو چې کم وینو دیو په سایز کې دیو د مخ خپې او دا نارمل واړو عام مطلب د اس په شانیت کم اس لایک سټرکچر و د دیو د جسم نو دیو ځګنه وشو مایګریشن بل ځګی تلاړ چرته لاړ د دې علاقې تلاړ چې هلته په ځمکه باندې د واښه ماښه نو کلیر ده چې واښه نو دلته کې خو غټ بوټي وکنه واښه ختم دلته نو په غټ بوټي کې به رواني کې دلته دا پاڼې ماڼې وي ډېر شه دا پاڼې ماڼې وي نو په دې پاڼو پسې دا چې کوم زرافه دي چې راغلي مایګریشن وکړو دا وړې وي سټې موړ کې وو او مخې خپې موړې وي نو دوی بیا دا مخې خپې چې چتولې او سټ په غذاو بار بار په سټرس کاوه نو مطلب دی وایي چې دیو دا سټ او د خپې بیا مطلب دغه د ونې نه غټې شوي دا د دغه مثال شو لکه یو آرګن چې ته بار بار استعمال نو په هغه کې مطلب وایي چینج راځي او مطلب سټرانګ کېږي او ښه مضبوطي نو ټیک تک دا داسې خو لکه بیا بچو ته دا خصوصیت نشي اغوښتی ځکه چې سومېټیک سیلز کې چینج راشي هغه بچو ته انهیریټنس کې نشي تللی دا خو زموږ سره د یوز خبره شوه یوز اف آرګن کې مطلب زرافه وه جراف مطلب د یو علاقې نه بل علاقې ته راله علاقې ته چې دې جراف رالو هلته په ځمکه باندې واښه نه نو دوی بره ونو باندې دلته د ماحول چینج شو که نه ګورې انفلوئنس اف انوایرمنټ د ماحول هغه اثر وشو که نه دې ماحول کې واښه په ځمکه باندې ډېر شوي نو دوی په ځمکه باندې خپل خوراک کاوه خو دې ماحول نه چې دوی دلته راغلل دلته په ځمکه باندې واښه نو دوی ته ماحول چینج شو د ماحول اثر پرې راغی نو دوی بره د ونو دا پاڼې خوراک شروع کړو دغه د وجې نه دوی د مخې ته خپې او دا سټ ویل شوی دا لامارک دا خبره کوي ټیک ده او بیا د ډیس یوز خبره وکړو ډیس یوز دا مطلب چې یو آرګن څوک نه استعمالوي نو چې هغه آرګن نه استعمالوي هغه آرګن به ختمېږي دلته جراف وړوکی سټ وړې خپې آرګن یې بار بار استعمال نو دوی وایي چې هغه سټ یې هم خو غټ شو اوږد شو او مخې خپې هم غټې شوې نو د ډیس یوز خبره کوو ډیس یوز مطلب دا دی چې یو آرګن څوک نه استعمالوي دلته دوی دا خبره کوي په یو ډیس یوز کې زموږ د سنیک مثال لکه د مار دوی دا خبره کوي چې لکه اوله چې کومه زموږ سره مارو دا مار اصل کې وایي د لیزر نه د لیزر په شان مطلب دا کومه چپکري چې کوي د چپکري په شان باندې وو نو دا د دوی چې کوم د اوسني ماران د دوی اوسنو ماران لکه فرض کړو اوسنی مار زموږ سره داسې کېږي نه ټیک داسې اوږد شاني نو د دوی انسسټر چې کله وو آبا او اجداد ټیک ده نو د هغوی ښې خپې وي ټیک شوه د لیزر یا چپکرۍ په شان خپې وي په دغه ټایم کې دا ویزل موږ اصل کې نولي ته وایو نو دا نولې یو میمل دغه علاقې ته راغی ټیک ده نو چې دا نولې یا د ویسل راغی نو دې د وجې نه دا ماران نه دي دا ماران دا لاړ په غارونو کې پټ شو د دوی د یارې نه په څه کې پټ شو په غارونو کې دوی بیا مطلب د خپې استعمالول لکه ګرځېدل چې غار کې خو څوک داسې نشي ګرځېدی که نه نو دوی بیا ویل چې خوایده وروره په دې خېټه بر خوایده
لکه کله پوجانو باندې چې کله اټیک وشي او په ځمکه باندې سي په خېټ یې رسنګ داسې خویږي که نه یا ماشوم په دې خېټه داسې خویږي نو دوی دا ورو خویده نو دوی د خپو استعمال ختم شو نو چې د خپو استعمال ختم شو نو داسې په دې خېټه غویدو نو جسم یې سټرچ کېده نو جسم یې داسې elongated اوږه داسې ټیوب لایک داسې شوی داسې نو مار زموږ سره نن سبا د داسې شکل کېږي که نه دوی دا وایي نو دا ډیسیوز مطلب دوی دا وایي چې اوله کې د مار خپې وي ټیک ده د مار خپې نن سبا نشته ولې نشته according to Lamarckism چې دوی وایي چې دوی دا د دې خپو استعمال پرېښی و نو د دوی خپې ختمې شوې چې ختمې شوې نو مطلب داسې شی دی جوړ شو نو دا خو ما تاسو ته مخکې ویل چې د لامارک دا کومه نظریه چې ده دا ریجکټ شوې وه په دې باندې بیا یو ساینټیسټ راغی او د لامارکزم په دې تیوري باندې وکول ایکسپریمنټ چې دا ټیک ده او که غلطه ده نو چې دوی باندې ایکسپریمنټ کوو نو هغو راواخیست یو شی مږي څه شی راواخیستې مږي ماوس ټیک ده چوهې نو په هغه موږي کې د دوی نه دوی کټ کوله لکۍ به یې کټ کړه ټیک ده د مور میل او فیمیل دواړو مې لکۍ کټ کړې ټیک ده نو چې دوی بیا کوم بچي به کېنو د هغو به ټیک ټاک لکۍ وي نو بیا به تیزه بل نسل ته بل نسل ته بل مطلب 21 نسلونه پورې چې دوی کود نو په هغو کې به لکۍ وه نو مطلب هغه ټایم کې بیا د دې لامارکزم دا تیوري ریجکټ شوه چې دا خبره غلطه ده هر دا زموږ سره نننی ټاپک شو د لامارکزم په باره کې تیوري اف لامارک د ایولوشن په باره کې تیوري پیش کړې وه دی دا وایي چې مطلب یو جاندار دی یو جاندار په ماحول کې اوسېږي او هغه ماحول کې مختلف چینجز راغلو هغه چینج د دې ماحول چې کوم ماحول کې کوم چینج راځي د دې جاندار باندې اثر وي دغه اثر د وجې د جاندار په جسم کې راځي چینج او بیا د دا چې دا چینج کوم په جسم کې راغی نو دا به د نه بچو ته وړي کلیر ده دا خبره ده وکړه بیا د دا خبره کې چې مطلب کوم ارګن ته ډېر زیات استعمال هغه مور سټرانګر کېږي او کوم ارګن چې د استعمال هغه به ورو کمزوری کېږي او ختمېږي به هغو بیا موږ له مثال راکړو د دې لامارکزم په دې تیوري کې چې مطلب زرافه یو ماحول کې اوسېده هلته واښه وو هغه ځګي ته مایګریټ شو بل ځګي ته لاړی ټیک شوه هغه بل ځګي کې واښه نه و چې واښه نه و دوی بیا ماحول کې ورته چینج راغی که نه انفلوئنس اف انوایرمنټ نو دوی بره ونې وي په ونو کې پاڼې هغه پاڼو پسې خپې او دا سړ غذاو د هغې د وجې نه دوی بیا سټریچ شو خپې سټریچ شوې نو خپې مخې ته غټې شوې او مخې ته یې سټه مړ شو ټیک ده دا خبره ده بل د ډیسیوز خبره کوي په ډیسیوز کې مطلب چې یو شی ته نه استعمالوي نو دوی د سنیک مثال ورکوي د سنیک مثال مطلب دوی دا و چې د مار اوله کې دوی چې کوم انسسټر وو ابا او اجداد نیا نیکونه نو هغوی عام د لیزر په شان د چپکلي په شان خپې وي ټیک ده چپکلي څنګه شکل دغه شان د دوی شکل و وایي په هغه ورځو کې بیا هغه انسسټر ټایم کې د دوی ویسل راغی ویسل نولۍ راغی نو نولۍ د یار نه دوی په غارونو کې اوسېدل شروع کړو نو په غارونو کې دوی خپې نه استعمالولې په دې خېټه به داسې خویدو ټیک ده نو دې خېټه په خویدو د وجې دوی خپې ختمې او لږ داسې elongated شو ټیوب لایک سټرکچر یې جوړ شو د دې خویدو د وجې نه بیا ټیک ته د انوایرمنټ د راتلو د وجې نه د دوی ارګن یا ورک شو یا ارګن سټرانګ شو خو دا خبرې غلطه ده انهریټنس اف اکوایرډ کرکټر چې مطلب د مور او پلار نه دا کرکټر ټیک ده کوم چې وروسته اکوایرډ کرکټر دی په ژوند کې ته ملا شوی دی دا د مور او پلار نه بچو ته وړي داسې نشي کېدی ما تاسو له مخکې مثال درکړم لکه فرض کړه اوس یو ډاکټر دی او دغه ډاکټر بچي کېږي نه به خامخا ډاکټران نه داسې نه ده که نه ما خو تاسو دا خو بیا مزید دي بیا سبق ویلو ته څه ضرورت شو بیا دومره خوارۍ او سټډي او همدې قصو ته څه ضرورت شو مطلب دغه ډاکټري یو اکوایرډ کرکټر ته فرض کړو جاندار کې دی جاندار ډاکټر شو په یو ماحول کې نو لامارک ته وایي چې بیا د دې کم نسل دی هغه ته به دا ډاکټري ځي مطلب خبرې دا دی نو دا داسې نه کېږي هغې باندې بیا د ایکسپریمنټ وشو دغه ډېر شی مطلب موږ باندې دا تجربه وکړه د موږ نه دوی لکۍ کټ کړه ټیک ده یو اکوایرډ کرکټر دی کې راغی نو دوی چې په بچي کې ټول موږ به لکۍ وي دا زموږ سره نننی ټاپک شو امید کوم تاسو به دې پوه شوي انشاءالله بیا په نوي ټاپک کې ملاقات کېږي تھینک یو الله حافظ